پختنه کوم چې نسبت ستا وای او کامل نسبت څنګه حاصلې دیش نسبت دې ته خود دې باندې وګد خبره دا زوام دې کې چرتاغا بیان ریکارڈ کړی وي په سلور قسمه نسبت ته ما په هغې خبره کړې ده خو زوام چې د هغې خلاصه دا ده چې یو د نسب نسبت دی او یو روحانی نسبت دی یو جسمانی نسبت دی لکه د بنده خپل مور او پلار سره د وینې رشته وي نو دا هم نسبت دی بنده بلا اختیاره چې دی نو هغوی په شان کېدی شي د هغې هغه خوی پکې راتلی شي او راغلی پکې دا هم یو نسبت دی نسبی یو روحانی نسبت دی چې د بنده په کامل محبت سره د شی سره په کامل محبت سره او د فنا فی الشیخ په اعلی مرتبه سره بنده ته حاصلیږي مورید ویم دیته مورید دا مطلب نه دی چې مورید دی د یوي او تعلق بل چا سره وي مورید دی د یوي کامل محبت تعلق بل چا سره وي د ده به حقه شیخ سره تعلق وي وی به نور سره محبت به وي خو د زړه محبت هغه محبت چې هغه بنده بل چا له نه ورکوي هغه به د ده خپل شیخ سره وي دا هر چا خپل حق دی دا الله رب العزت خپل محبت دی هغه به بل چا له نه ورکو د نبی علیه السلام چې کوم محبت دی هغه به بل چا له نه ورکو د مور او پلار چې کوم محبت دی هغه به بل چا له نه ورکو د شیخ چې محبت دی هغه به بل چا له نه ورکو محبت کې به فرق نه راولی د مور او پلار محبت به سر او خواښ له نه ورکوي ښه سر او خواښ خپل محبت دی هغه دی خو د دی خپل یو محبت دی چې هغه نه بنده هغې کې بیلتون نشي راوتلی بدلول نشي راوستی په هغې کې فرق نشي راوستی محبت لوی شی دی او ګورې سلسله زمونږ شیخ صاحب رحمت الله علیه به فرمایل وی نقشبندیه سلسله چې ده نو دا په یو څو څیزونو باندې ودانه ده او اباده ده یو وی پکې دا دی چې ذکر به کې مراقبه به کې دویم وی دا دی چې محبت به ساتي د خپل شی سره او دریم دا دی چې ورسره به رابطه ساتي رابطه هم دغه کې راله محبت د زړه ورسره ساته دې کې به سکې دومره کلک محبت به ساتي چې ستا بل سوچ او فکر نه وي ته وایې چې زما د هر څه د خپل شیخ په شان شي یو وخت به داسې راشي چې بیا به په تا او په شیخ کې برک نه کېږي عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ په نسب د نبی علیه السلام سره یو نو رشته ور سره نه وه او په کدو کاټ او په رنګ روت خو د نبی علیه السلام په شان سوکونه اړو عبدالله ابن مسعود صاحب مندرې و نری و نریچکی و ډیر نری وچو خو د دې ټولو خبرو باوجود صحابه کرام دې دا نه وایي چې هغه خو د نبی علیه السلام په شان نه وایي چې ګرځېدو به نو تا به ویګنې نبی علیه السلام ګرځي دوره به فرق نه کېده بیا دې وجود ته څوک نه ګوري کد او کاټ ته دې څوک نه ګوري ګنې ته غټې پیر دې نری دی یا ته نری پیر دې غټ دې ته به نه ګوري څوک ستا کړه وړه چې ټول هغه شان شي محبت کې به څنګه یې ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ چې کله کافرانو یو ځای کې راحصار کړو او په وینو کې خړوب کړو او حضرت ابوبکر صدیق هغه بے ہوش شو رضی اللہ عنہ نو دغه وخت کې د مور وا ام الخیر هغه لا مسلمانه نه وه پلار یې هم لا مسلمان نه و ډېر وروستو مسلمان شو بیا خو الحمدلله ټول خاندان بیا وروستو مسلمان شو مور یې ورته سر ته ناسته وي بچیه څنګه نو په یو شی حالت کې به وي وی د نبی علیه السلام حال راته ووایې مور مجبوره شوه وی داسې نخه کېږي ورشئ رایې ولی وله چې رایه اوس د نبی علیه السلام یې سر ته کېناستو ابوبکر صاحب چې څنګه ته خوشبوئی د نبی علیه السلام هغه یې راله پوز مبارکې ته نو راپاسېدو وی محبوب ته رالې په دې کور کې خدا خوشبوئی مخکې نه وه دا خو ستا خوشبوئی راله وی یا رسول الله څنګه یې وی ښه یم مور یې ورته وویل چې یا عثمان دا ته څه کې ځان دې داسې کو ابن ابي قحافه پلار دورو خیال نه ساتي لکه نبی علیه السلام تپوس کې په ځان دې کار نشته د نبی علیه السلام تپوس کې دا ته ولې دومره زیات په دوانې
مینه نا ابوبکر سے مورته وی وی مورې وی زما ار خبره تمانی وی بچی چنن سوای منم دي زګنن ماته ډیر په داسې حال کې ولې دي نو وی زبس مورې تا ته نوام وی نبی علیہ السلام ته وام یا رسول الله تمہاری دی مور د پاره د اسلام او د هدایت سوال وکي نبی علیہ السلام لاس پورته کړ اللهم اهد ام الخير اے اللہ می خیر تا ہدایت وکي وی چې لاس په مخ مبارک باندې راخ کل نو ام الخير وی وی لا اله الا الله محمد رسول الله اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد عبده ورسوله کلمه وی دې ته محبت کامل ویل شي بیگا من دا شعر ما په مراقبه کې وی هغه حد ته ورسېږه چې فنا فی شیخ کې بیا ستا او د هغه څوک فرق نشي کولی. امیر خسرو دا د خپل شیخ باره کې ویلی دی. امیر خسرو شاعر د ایران د هغه پیر او مرشدو نظام الدین اولیانو هغه ته رحمت الله علیه ته دا شعر ویلی دی. من تو شدم تو من شدی من تن شدم تو جا شدی تا کس نہ گویت بعد ازی من دیگرم تو دیگری. زه چې ستا په شان شم یعنی زه تشم او ته زه شم. من تو شدم تو من شدی من تن شدم زه تنه شم تو جا شدی او ترا کې ساشی. تا کس نہ گویت بعد ازی من دیگرم تو دیگری بیا برستو سوک دا نه وای چې ته بل سوک یا زه بل سوک یم. په دې مرتبه باندې او دې کې تر فائدہ سنا دے با غا مقام تو رسی دو تبا کامل نسبت ملاوشی دو تبا نسبت کامل ملاوشی دو تبا بیا بل سوچ و فکر نوی ہر وقت بیا دا سوچ و فکر وی.